আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। শফিউল্লাহ সালামুনা রালি গলি আও দ সালাম নে উরুস্তালি কলি দি জজমং দ কলি প জুমাত কে চকলা স্পিনগিরি দল মানজল পার রাটুল শি নো হাগুই প মসজিদ কে গপ শপ লগাবি আও দুনিয়াবি খবরি কবি মং চোজলা ওরতাউবিল چې په جمعات کې خبرې کول او په جمعات کې د ده په اصطلاح باندې ګپ شپ لګول دا ګناه لري، نو دې سپینګیرو موږ ته د وابیانو چیغې وهلې، نو موږ ترې جمعات بیل که چې اوس دې خلکو ته وایي چې اوس دوی خلکو ته وایي چې هغه د وابیانو جمعات دی. په دې اړه معلومات غواړم او ډیر نور داسې کارونه هم کوي چې د اسلام خلاف وي، خو دوی دا خبره کوي چې زمنګ پلرونه او زمنګ نیکونه په همدې لاره تلل، موږ به هم همدغه لار تعقیبوو. شفیع الله جانه دلته دوه خبرې دي. لومړنۍ خبره دا چا په مسجد کې خبرې کول یا په مسجد کې ګپ شپ لګول د اسلام نه نظره جایز دی که نه دی. د بخاری حدیث دی، راوی د حدیث حضرت صایب بن یزید رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي کنتو فی المسجد فحسبني رجول فنظرت فإذا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال اذهب فأتني بهذين فجئته بهما فقال من أين أنتما؟ فقال من أهل الطائف. فقال لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت صائب بن يزيد رضي الله تعالى عنه فرمي چزا پا جماعت كيوم يو چا پا يو گيتا يوشتم، يعني پا يو كان يوشتم، چما او قتل نهغا سيدنا امير المؤمنين حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه. نو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه را تو فرمایل چه لارشا او دغا دو کسان ما تراولا. ما ورته دواړه راوستل. نو عمر رضی الله تعالی عنه تری پختنه وکړه چه تاسو د کم ځای یاست؟ هغوی ویل چه منگ د طایف یو، یعنی د طایف اوسیدونکی یو. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل که چیرې تاسو د دې ښار اوسیدونکي وای، یعنی د مدینې منورې وای، نو ما به تاسو ته سزا درکړی وای. تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد کې آواز پورته کوی، یعنی دلته تاسو په زوره زوره خبرې کوی. مساجد دا د الله رب العزت کورونه دي، دا مقدس اماکن دي، د دې لپاره جوړ شوي چې هلته د الله رب العزت عبادت وشي. دا د دنیوي ګپ شپ لپاره او د دنیوي خبرو لپاره مساجد نه دي جوړ شوي. مساجد د دې لپاره نه دي جوړ شوي چې هلته د ورکو سیزونو اعلان وشي. مساجد د دې لپاره نه دي جوړ شوي چې هلته خوراک او څکاک وشي. مساجد د دې لپاره نه دي جوړ شوي چې هلته سوال وشي، بلکې مساجد د دې لپاره جوړ شوي چې هلته د الله رب العزت عبادت وشي. خو په تاسف سره باید ووایم چې زموږ په ټولنه کې، په ځانګړې توګه په صحراو کې یا په مساجدو کې تواخانې دي، یا هلته د لرګیو بخارۍ لګېدلې دي، نو لس پنځلس کسه په تواخانه کې ناست دي یا د بخارۍ نه راټول دي، بس د دنیا کیسې شروع کړي دي. د نسوارو پاکټونه او د نسوارو غټې غټې قطې هم په جیبونو کې پرتې، هلته توګدانۍ ایښي چې نسوار واچوي بیا هلته ورتوکي. مسجد د دې لپاره جوړ شوی. الله اکبر. په کوم ځای کې چې مسجد دی هغه الى یوم القیامه مسجد دی، د قیامت تر ورځې پورې مسجد دی.
کما سجدی چې الته ته الله ته لګولې دي د ځمکه به د حشر په ورځ د الله په حضور کې شاهدي وایي چې دې سړي دلته سجده لګولې، دې سړي دلته سبحان ربی الاعلی ویلي، دې سړي دلته سبحان ربی العظیم ویلي دي. او که ته هلته دنیاوي قصې شروع کوي یا په مسجد کې نسوار کوي، په مسجد کې ګپ شپ لګوي، نو د مسجد ځمکه به ستا په خلاف او ستا په ضرر باندې څه نظر لري د الله په حضور کې شاهدي نه ورکوي. نو په مسجد کې دنیاوي خبرې کول، په مسجد کې ګپ شپ لګول، په مسجد کې راټولېدل او هلته نسوار اچول، دا د مسجد د آدابو نه خلاف کار دی، دا د مسجد بې احترامي ده، دا د مسجد بې ادبي ده. هغه څوک چې په هغه مسجد کې امام دی، د هغه امام دا مسؤلیت دی، د هغه امام دا وظیفه ده چې داسې کسانو ته په مسجد کې اصلا وقت ورنه کړي، که نه دا امام به د حشر په ورځ د الله رب العزت په حضور کې مسؤول وي. او تاسو په دې باندې مه خفه کیږئ، نن ورځ چې کومه خبره د حق کیږي، که د چا د خواهشاتو خلاف وي یا د هغه شخصي ګټې تر پښو لاندې کیږي چې هغه سره منطقي دلیل نه وي، نو د هغه په خولې باندې همدغه کلمه جاری ده چې فلانی سره یا وابی ده یا سلفی ده، الله دې دوی ته هدایت وکړي. حضرت موسی علیه السلام چې کله بني اسرائیل د شرک او د خرافاتو نه منع کول، نو بني اسرائیل به حضرت موسی علیه السلام ته ویل انا وجدنا علیه آباءنا، موږ چې څه کوو دا کارونه زموږ پلرونو کړي، ځکه یې موږ کوو. الله څه وایي؟ اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون، اگر که دوی پلرونه داسې ول چې نه په څه پوهېدل او نه سمې لارې ته هغوی تللي ول، لاره یې موندلې نه. زه خپلو مشرانو ته، خپلو سپینګیرو ته، خپلو اکابرو ته درناوی او احترام لرم، خو د هغوی هغه کارونه د تایید وړ دي، هغه کارونه د ستایلو دي چې هغه د قرآن او د سنت موافق وي. او که داسې وي چې د هغوی کارونه او اعمال د قرآن او د سنت خلاف وي، صرف یو رواج وي، یو دود وي، هغه کله هم موږ ته د منلو وړ نه دي. دا یو خبره. او دویم خبره چې یو جماعت وی، هلته د دویم جماعت جوړول شرعاً څنګه دی؟ فقها لیکي د ذاتی اغراضو د تکمیل لپاره او یا غیر شرعی امورو په وجه سره په قوم کې بی اتفاقی او اختلاف پیدا کول په خپله دا ګناه ده، او بیا د دې گناه له ارتکاب څخه وروسته په مسلمانانو کې بی اتفاقی او اختلاف پیدا کول، دا دوهم لوی جرم ده. هو که ستاسو جماعت جوړول د دې لپاره وي چې تاسو په قوم کې بی اتفاقی پیدا کړئ، په قوم کې او په مسلمانانو کې درس پیدا کړئ، د دې په جرموالی او د دې په گناه کې کم شک نشته دی. هو که داسې وي چې ستاسو هدف په قوم کې بی اتفاقی نه وي، په قوم کې درس پیدا کول نه وي، بلکې تاسو د اسلامي اساساتو مطابق یو ځمکه وقف کوئ او هلته په هغې ځمکې باندې تاسو مسجد جوړوئ، دا یوازې جایز نه بلکې یو ښه کار هم دی. بحر رایق دویم جلد کې 15 صفحه کې باب ما یفسد الصلاة و ما یکرهو فیها پا دی که لیکی و اذا قسم المحلة المسجد و ضرب فیه حائطا و لکل منهم امام على حده و مؤذنهم واحد لا بأس به. یو جماعت دی د محلی خلق راجک شل جماعت منز که دیوال وک، خدا جماعت یو مؤذن لري، هغو زانتا امامونی و او دیو زانتا، دیوال نه اغه طرف ته یو امام ده او دیوال دی طرف نه بل امام ده، دا جایز ده په دې کې کوم ستونزه نشته. نو که تاسو دا مسجد په دې نیت باندې جوړ کړی وي چې هلته کوم مسجد ته چې موږ زو د حق خبرې کوو هغه په خلکو باندې بدې لګیږي، هلته جنگ او جګړه او بې اتفاقی جوړیږي، هیڅ کوم ستونزه نشته. اما که یو سړی نیت
دبل مسجد په جوړولو کې به اتفاقی وي، هغه نو بیا ګناه ده.